د ګلونو خار کی وګر زای کپن را غون کئ او نن لا سو پی خوري وری د دې دنیا نه لاړې. ملګرو د اختر دغه مبارک او دغه د خوشحالی ورځی یو ځلی بیا په پښتنو پسې ورسکور شوي. سوات قبل کې چې کوم واقع شوي دا نو ډیرو پښتنو د سوات چې زما کم کتون کې دي نو هغوی میسیجونه کول چې نوید به د دوی دپاره دی او څه شعرونه په ترنم کې ونه ویله او ویډیو به ټولو پښتنو ته رسوي ځکه په دغه غم کې مونږ پوره پوره د هغوی سره شریک یو. پختونا استاد تکلیف چغی تر اسمان لاڑے دوینو ساس کی دپزم کا پاسان لاڑے دوینو ساس کی دپزم کا پاسان لاڑے بچی جڑل بابا تمون دے بے اسری پری خودو بچی جڑل بابا تمون دے بے اسری پری خودو مونگ یتیمان شو گورت چی دا دنیا نا لاڑے دوینو ساس کی دی پزم کا پاسان لاڑے دوینو ساس کی دی پزم کا پاسان لاڑے نن د ګلونو خار کې وګر زای کپن را غون کئ نن د ګلونو خار کې وګر زای کپن را غون کئ او نن لا سو پی خوري وری د دې دنیا نه لاړې دوینو ساس کی د پزم کا پاسان لاړې دوینو ساس کی د پزم کا پاسان لاړې مات پیسی پکار دستا پوینو سا کوما همیشه بم کتلی ملګرو چکل هم دی وطن ته د قربانی ضرورت وی د پیسو ضرورت وی نچاړه د پختون په مرای باندې د لیکيږي نور بتا سو پوه شوی یې مات پیسی پکار دستا پچ غصا کھو ما ہو منگوکڑا گٹا خیر دستا وینا ارزان لاڑی دوینو ساس کی دی پزم کا پاسان لاڑی دوینو ساس کی دی پزم کا پاسان لاڑی خدایا که مونږ د دې وطن یو نو مونږ چرته لاړ شو پښتانه کې لمن دي چې په دې ملک کې مونږ اوسېږو خو مونږ ته خپل حق نه راکړی کېږي نو خدایا که مونږ د دې وطن یو نو مونږ چرته لاړ شو آزاد وطن دا من چغی پختون خوان لاڑے دوینو ساس کی دی پزم کا پاسان لاڑے دوینو ساس کی دی پزم کا پاسان لاڑے پختون استاد تکلیف چغی تر اسمان لاڑے دوینو ساس کی دی پزم کا پاسان لاڑے دوینو ساس کی دی پزم کا پاسان لاڑے.